نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم صدق الله العظيم. خوږو طالب علمانو خاص کر زموږ سره چې 7 کلاس والا او 8 کلاس والا لپاره چې دا وی د اسلامیاتو چې کوم بوک ته مطالعه قرآن بوک 5 یعنی باغې کې زموږ سره په دغه بوک کې زموږ سره سورۃ الکهف چې دی هغه زموږ سره دی پکې نو تاسو ټول چې دی د هغې دپاره د قرآن مجید کې سورې کهف چې دی یعنې دا تاسو راواړوئ او دغې ته به تاسو ګورئ او د هغې نه به تاسو د هغې ترجمه او د هغې مختصر چې کومه تشریح ده هغه به تاسو یادوئ او ورسره چې کوم دی د هغې کوم سوالات دي هغه به هم تاسو یادوئ خو چې تاسو دا کله ګورئ او اورئ نو د دې سره سره تاسو قرآن مجید چې دی د ځان سره یعنې پوله وکړئ. سوره کهف د دې سورت مبارک نوم چې دی سوره کهف دی او کهف ورته ځکه وایي چې په دې کې د اصحاب کهف چې کومه واقعه ده یا کومه قصه ده هغه پکې ذکر کړې شوې ده. د دې سورت مبارکه خصوصیات او فضایل څه دي نو په هغې کې احادیث مبارکه ما ستاسو وړاندې په دې بورډ باندې لیکلي دي او تاسو هغه ورسره مطلب دا دا هم ګورئ او دا زده کوئ چې یاره د دې صورت چې کوم دی دا خصوصیات دي او دا فضایل دي. د مسلم ابو داود ترمذي نسائی مسند احمد کې دا حضرت ابو درداء رضی الله تعالی عنہ په روایت باندې دی فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کوم سړي د سورې کهف لاولني 10 آیاتونه حفظ کړل نو دا سړی چې کوم دی دی به د دجال د فتنې نه الله تعالی محفوظ ساتي. یا ورسره پکې دا الفاظ هم دي چې چا د سورې کهف اخرني 10 آیاتونه حفظ کړل نو هغه به چې کوم دی د دجال د فتنې نه الله رب العزت محفوظ ساتي. او په مسند احمد کې بل روایت دی د حضرت معاذ رضی الله تعالی عنہ په روایت سره چې هغه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې کوم سړي د سورې کهف لاولني 10 آیاتونه او اخرني 10 آیاتونه چې کوم دي ولوستل نو د ده دپاره به د خپونه والا تر د سره پورې الله رب العزت یو نور چې کوم دی په ده کې پیدا کړي او د ده کې به دا نور وي. او کوم سړی او څوک چې پوره سورې نور چې سورې کهف چې کوم دی ولولي نو د ځمکې نه والا تر د اسمانه پورې به دا د ده دپاره یو نور جوړ شي او دی به د هر قسمه فتنو نه چې کوم دی الله رب العزت محفوظ ساتي. نو په دې حدیث کې چې کوم دی د لوستلو حکم دی او په دې حدیث کې چې دی یعنې د یادولو د لاولني 10 آیاتونو او اخرني 10 آیاتونو د حفظ یعنې په یادو باندې یادولو چې کوم دی حکم راغلی دی. او بل روایت د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په روایت سره هغه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې کوم سړی د جمعې په ورځ باندې سورې کهف پوره سورې کهف یعنې ټول چې کوم دی ولولي نو الله رب العزت به د 8 ورځو پورې د هرې فتنې نه محفوظ ساتي. ان تر دې پورې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي که دجال هم راوځي نو الله تعالی به د دې فتنې نه چې کوم دی یعنې محفوظ ساتي. الله رب العزت کې زموږ د ټولو حفاظت وکړي. نو تاسو ټولو ته درخواست هم دا دی چې دا سوره مبارکه چې کوم دی یعنې تاسو خاص کر د دې لاولني 10 آیاتونه یا اخرني 10 آیاتونه په یادو باندې چې کوم دی یاد کړئ چې تاسو یې لولئ او د هغې سره سره چې کوم دی د جمعې په ورځ باندې ټولې سورې کهف چې کوم دی د هغې تلاوت کول. چونکې اوس موږ سره مسلې ډېرې زیاتې دي هر قسمه فتنې دي نو موږ د روزانه د سورې کهف چې کوم دی تلاوت کوو چې الله رب العزت موږ د هر قسمه فتنو نه او خاص کر د دجالي فتنو نه الله رب العزت چې کوم دی زموږ حفاظت وکړي او هغه زموږ سره لویه ذریعه چې کوم دی د الله تعالی کتاب او خاص کر سورې کهف چې دی د دغې فتنو نه او د دغې مرضونو نه او د دغې وباګانو نه به الله رب العزت موږ د قرآن په ذریعه باندې یعنې محفوظ ساتي. د دې سورت مبارکه شان نزولو
چې مشرکانو د يهودو په ذریعہ باندې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نه تفوس وکړلو او درې تفوسونه د نبی صلی الله علیه وسلم نو وکړل د اصحاب کهف په باره کې چې اصحاب کهف څوک دي او دا څنګه چلو، د روح په باره کې تفوس وکړی شو او د ذوالقرنین په باره کې چې کوم دی تفوس د نبی صلی الله علیه وسلم نه وشو. نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې دی هغه ورته دا وایي چې زه به سبا ته تاسو ته د دې خبر درکړم. د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه ان شاء الله الفاظ چې کوم دی د فاتح شو. دیو جن تاسو دا خبره یاد ساتئ چې ان شاء الله په هر کار کې یې ویل چې کوم دی دا فرض دی او لازمي دی چې ته به ان شاء الله وې، یعنی تو په هر کار کې نو ته وې چې ان شاء الله سوال به یا وسلا یا مقام لزه دا کار کومه ک الله رب العزت واړي نو دا کار به زمانه وشي، ک الله نه واړي نو دا کار زمانه نه کیږي. نو ان شاء الله الفاظ چې کوم دی دا ویل چې دی دا لازمي دي بلکې فرض دی، هر څه له پکار دي چې ان شاء الله الفاظ وایي. نو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه ان شاء الله الفاظ چې کوم دی دا هیر کړی شو. نو الله رب العزت چې دی په یو روایت کې 14 دن یعنی 14 ورځې چې کوم دی الله رب العزت چې کوم دی وحی بند کړه او په بل روایت کې چې کوم دی 40 دن چې دی الله تعالی وحی بند کړه او دغه د مکی مشرکان یو بولچال په نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې په غرونه چې تحویل چې زو بتاوس ته سبا وېما اوس موږ ته چې کوم دی د خبرو جوابونه راکړي. نو الله رب العزت په دې سورۃ مبارکه کې د اصحاب کهف په باره کې هم خبره کړې ده. د روح په باره کې یسالونک عن الروح قل الروح من امر ربي، ستاسو د روح په باره کې تاسو کې دوی دا زما د رب حکم دی او د دې په باره کې تاسو رہی نشته مگر توړه یعنی لګون د علم تاسو د ذوالقرنین واقعه پکې هم ذکر کړی شي ده. د دې سورۃ موضوع سره نو د دې سورۃ موضوع دا ترغیب عمل صالح چې تاسو نیک عمل کوئ، که تاسو ځان د دې فتنو نه ساتئ او مطلب دا کوم صورتحال چې په تاسو باندې جوړ دی نو نیک عمل چې کوم دی دا پکار دی. خو وجه څه ده چې تاسو نه نیک عمل نه کیږي نو د هغې دوه وجې دي. یو وجه دا ده چې د دنیا محبت چې کوم دی تاسو په زړه کې ننوتی دی نو د هغې د وجې نه تاسو نیک عمل ته چې کوم دی توجه نه ورکوئ. دویمه خبره په نیک عمل کې دا ده چې نیک عمل د الله په نیک عمل کې به د الله نه ما سوا بل څوک چې کوم دی نه شریک کوئ. او د نیک عمل لپاره شرط هم دا دی چې کوم نیک عمل کوي هغه به د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په طریقه باندې نیک عمل کیږي نو دا عمل چې کوم دی الله ته قابل قبول وي. که چېرې ته یو نیک عمل کې خو هغه د نبی علیه الصلوۃ والسلام په طریقه باندې نه دی نو هغه به الله رب العزت ته قابل قبول نه نو دا شرط په پکې هم یاد ساتئ. نو په دې سورۃ مبارکه کې به تاسو ته ډېرې خبرې د دې راځي ترغیب عمل صالح چې تاسو نیک عمل وکړئ. که تاسو ځان د فتنو نه او د فسادونو نه او د دې نه ځان بچ کول غواړئ نو تاسو نیک عمل چې کوم دی شروع کړئ. نو دې سورۃ مبارکه کې دا د دې سورۃ چې کوم دی فضایلو دا د دې سورۃ چې کوم دی شان نزول او دا د دې سورۃ چې کوم دی موضوع شولا ترغیب عمل صالح. وستل اولنی آیات چې کوم دی مون ترجمه کوو او هغه ته تاسو یعنی وخت کې دی. الحمدلله طول تعریفونه لله خاص الله لري الذي الله غزات انزل چې راولېږلو على عبده الكتاب په خپل بنده باندې دا کتاب ولم يجعل له او نه دې ګرځولې په دې قرآن کې عوجا سکوواله. یعنی که تاسو د قرآن کریم وګورئ نو په دې کې خلاف حقیقت د یو خبره او په قرآن مجید کې تاسو بیان مومئ چې هغه غیر اخلاقی وي. داسې بهترین کتاب د الله رب العزت چې په دې کې هیڅ کوواله چې کوم دی نشته دی او د الله دا کتاب چې کوم دی په دې کې خلاف حقیقت خبرې نشته، بالکل سیده بالکل چې کوم دی اخلاقی خبرې بالکل چې ستا د روح مکمل تربیت کوونکي ټولې داسې خبرې چې په هغې سره چې کوم دی مطلب دا ټوپک کېدلی شي په دې کې به تاسو غیر اخلاقي خبره بیا نه مومي. نو بیا دوباره د دې آیت ترجمه کوم. الحمدلله ټول تعریفونه لله خاص الله لري الذي الله هغه ذات دی انزل چې راویلېږو علی عبده الکتاب په خپل بنده باندې دا کتاب ولم یجعل له او نه دې ګرځولې په دې قرآن کې عوجا سکوواله په دې قرآن کې هیڅ سکوواله نشته دی. الله رب العزت دې عمل کولو توفیق راکړي. نو تاسو چې کوم هوم ورک دی تاسو مطلب دې دا غي دا کوشش وکړئ چې د دې لاولنی آیات چې دې دا غي ترجمه چې دا به تاسو یاد کړئ.
یاد کرنا او د هغې سره سره د دې صورت چې کوم مطلب دا دی زموږ سره خصوصیات دي او فضایل دي دا به تاسو یاد کړئ او د هغې سره به د شان نزول د دې صورت مبارکه چې کوم دی دا به یاد کړئ او د هغې سره چې کوم دی مطلب دی د دې صورت چې کوم موضوع ده چې دا صورت په څه باندې خبره کوي یعنې د دې دا موضوع چې کوم دی دا به تاسو یاد کړئ. الله رب العزت دې ما او تاسو له د عمل کولو توفیق راکړي. اقول قولي استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات.